para bueno خو بده شروع دي شريك صدر تکوم نه چې یو شری چې کړ شری دغه دې سار وختي خبرونه تلم بي دي شه په کلی کې انا په دا صابون باندې شامو شته در کور را وته لې د باندې پروت یار جالب کیسه شروع دي په دې وطن کې سار په موټر کې نه خبرونه خو بنیش نه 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 صدا سي و وای چې خبرونه شروع انو په موټر کې ناس یم ملګری د یو کس ولاسو د موټروان ته په غوښ کې څو ویل شه سړی حالات په باور نه دی غلی دي څوک د سرناس باندې موټروان ټول مال چې در تو ویل وې دې را تو ویل چې وروره د موټر خو زی ټکر کدا دیغه تی شه چې څو خو وخندو شه مال کور خراب دا څه کوي اوس مل په سم رفتار کې وژنې خو د موټر را تاسو پیاده روان یم یو زادي د شزی د خاون سره جنگ دی بشری حقوق ولا مرته ولاړ دی موټر درول دی شه جنجال ته چې می غوښوینی موضوع چی شو خاوند ورته دغه د بشر کو کوله را ولاړ سی دی خاوند ته جایزه ور کړی دم مال دم پر چی شو باندې خاطر باندې جایزه ور کړی جنجال پر چی دی بارول دغه سیمه کې مینونه دي نو دې سړي شزه در مخه کړی د شاده خو دی په پسې دی مش خبر نو هنو مش دا فکر وکړي چې دې سړي بشر کو مرات کړی دی شزه در مخه دی په پسې دی شه او دې مینو ته برابر کړو وای زور ته ودرې دم د خاوند میرا وګرځوي چې ورور دغه دی کور دی ودان ډیر مننه چې تا بشر حقوق مراد کړی دی شزه در مخه دا او ته په پسې دغه جایزه د واخله ځانته یو باسکل یا موټرسایکل پرانسه د دې ورسره شزه په دغه باندې رسوه هغه په دغه بشر حقوق باندې خو نه پیژم هورېدلې مې په دغه سای کې مینونه دي په دې خاطر میرمن در مخه کړی و کچیر مې سو پر دې برابر سی نو شزه چې په دې خبره سو چې زه پر من خېژوله مې پر جایزه سره جنگجال دی وایز ما کېږي دی وایز ما کېږي دغه رقم کیسې دی وروره خبرونه خو بنې شو نه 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 هلته مې څه شان نورم نوټ کړل شه یو کس دی دا شری نه دی بانک پیسې جمع کړی دی هر سات بیچاره بانک ته زنګ وروي چې خدای خار کړو به دنه سي چې داس ما پیسې غل د سخه یو دي سي ها خبرونه خو شروع دی نه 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 دا شروع څونه وخت ما ته لرو چې کېلو ډیر وخت لرو زه ته ګډویګه زبده دا در شوزو پرې کیسه درته وکم ځینې وخت شې ځینې دی چ کله په کور کې سره کښې نه پر نارینه و ټوکی کوي نو دوی ته ډېر خوند ورکوي خورا خاند یو کله چې پر ښځو باندې ټوکی وکړي دوی درې بیا دې مخونه تروش ونیسي نه وایي دا بېکاره سړي دلته ناستې په ښځو رشخند وایي ستاسو ښځه یو سوال کوم جواب یې راکوي دغه ښځې خو همیشه داسې فکر کوي وایي چې د یو نارینه سره مې ژوند سي آینده به مې جوړه سي ښه ژوند به ورسره وکړمه نارینه چې بیا کله د ښځې سره واده وي کې په آینده کې څه فکر کوي تباه برباد یا ګور دلته ښځې پر حق دي هغه د آینده ژوند لپاره فکر کوي وایي د دې سړي سره به زما ژوند په ډېر خوشحالي تېر سي او دا او دا فکرونه د آیندې فکر کوي او نارینه د تېر سوي حالات فکر کوي نارینه چې واده وکړه آینده یې لاړه نه نه چې واده وکړي څه وخت تېر سي هغه اول وروستې فکر کوي چې دا ناوې وه راغله څنګه ښایسته ځواني وه څنګه کله چې زړېږي دی طبیعت یې خرابېږي بیا چې ښه زاړه شي سره بیا بېرته خواږه شي او چې زاړه سي نو باره دغسې کیسه جوړېږي دلته زه به یو کیسه درته وکړم وایي یو خاوند ستړی کور ته راغلی نه ستړی چې کور ته راغلی ډوډۍ مډۍ وخوړه د خوب ځای ته ولاړې چې دا کښېنستې په دا وخت کې دغه ورته وایي ښځه ورته وایي بله بیا درته شروع کړم نه جانو دا خاوند ورته وایي جانو زه مینه درسره لرم ښه خاوند یې په نرمه لهجه ورته وایي زه مینه درسره لرم بیا میرمن ته یې نه دي طبیعت ولې داسې خراب دی ښه دی ورته وایي طبیعت مې نه دی خراب سم دم یم بیا دا ورته وایي چې نه د ملګرو سره چې خورا خاندې خورا د ساعت تېر دي ټوکې ټکالې کوي په میلو وځي خو کور ته چې راسې تروش مخ دې نیولې ولې څه خبره ده خاوند په نرمه لهجه ورته وایي یا ګرانې ته باور وکړه نن مې پر سر یو څه درد دی هغه ورته وایي ګوره چې د انډیوالانو سره یې نه دي پر سر درد دی نه شی چې کور ته راسې بس پر سر دې درد دی دی ورته وایي ګرانې دا کوچنۍ خبره ډېره مه غټوه زه مینه درسره لرم راباندې ګرانې خو یو څه مې پر سر درد دی بیا لا ښځه ورته وایي یا زما دې کور خراب شي چې ستا په ته مې په نصیب سولې خدای دې در به دره کړي زما انا چې تا ته یې درکړلم دا کاغه د اریانه د لارس کښنی موضوع ولې دونه غټه سو بیا په سر لاس چیر کې چې مېرمنې دا خبره نه ده زما لږ پر سر درد دی پریمیج ده ولې کښنی خبره غټه یې
یا ته دا غسی شی چې د دوستانو سره دیوالانو سره یې ساتي تیر دی خو چې کور ته راځي تروش مخ ونیسي ایله ایله پلمې کوي په سر مې دردی ځان پر خوب اچي بل ځای تر دوې بجې تر درو بجې بانډار کوي دی ورته وایي نه دی پر پازم ستړی یم پر سر مې دردی دا مې در ټول ته ول دا کوچنی خبره دونه غټه نو دا جنجال در دې اندازې سره ورسې چې اخیری خاون ښه زور ته وای چې خدای دې ما ستاسو واخلي خدای دې مې بیخي ستا په نصیب کینه دا ټول عمر به زه ستا سره داس په غمونو تېروم د ځاځه بلا دې وا چار صدر کې خدای دې مړک ښه زه ووځي دا خو بیرته راسي دوه ساعته بعد ورو ته جانو وبخښه مینه در سره لرم بیا تا خوب نسب کولای دې ورته بیا زم مینه در سره لرم خیر دی دا تیریږي نو کورنۍ ژوند دی جنجالونه میوان سره نه دا و چې ټوکا وا کیسا وا دا مې ستا حالت خلکو ته بیان کی ښه ښه دا چې په خبرونه کې ډیر خان دي ټوک ټکال کې خکور داسې نه دی کور داسې نه ده دا زای جنجالونه دي کې نه منی ول چې زوی ناس دی په دې وخت نو ډیرې کله کوم چا شمو درولې په لار کې درته ویل دي چې ته خو ټوکا راځوي ورکوې چې څه خپایما دا دا پرون د ملګری سره یو ځای ته تللی وم چې هلته تا عکس باندې نه چې ټوکې دې کړي بیرته څوک مالا چې دا نو ټوکا و چې تر دا غو درته وایم خاول خو دغه کوم له ټوک برته مال ورور دا ځای د ټوکې نه دی رسمي دفتر دی زرا غلې ما دا یو کار مو دی یا وی ولاک بل شي مجاهدینو ټوکا بکې کله چې ما ټوکر ته شروع کړ دا خو استخبارات ولارال درلاسي ونی ول چې دا کاسي وی ټیګه کړ بار ورځې په زور کې دا ولې دغه دی بنجار کزه څه د غیب خوځه تیرې دلم دا وی راسه ټوکو حضور کې نه ولې ما نو بیا د خپل تر مې جنگ جال څه د صحیح سن جو ته دا سينو ډیر او هر ورځ هم دا خبرې په سر مخ کې دی خلکو چلان در سره څنګه د شامو جا ولا خلک د ډیر مینې دونه مینې درکې دونه مینې راکې چې کله کله مرچ پای کړپ شي وخی غټ غټ خلک د استاورو چې دا سې مو نیسې پورتم سره مو څرخي بس هغه پلانکې ډراما ستا و وا لا دې ربیا مې و نیسې نه سره و دې سره کښې دې کړي کښې دې کړي او ورو بس ته مړ دې وا تک سانی نو مینه ډیره دوستان لري کورې ودان خو مینه مینم کله کله در حد اوري کوم ځای کې موټر خراب شو سخت غوټي در تراغلی دا سي د غري ډیر وخت بیا د مینوالو د شریال د ډیر موټر خراب غو د غوټه راغله د بل شي زه هم دوستانو د یارمن صاحب یو ځای کې موټر خراب شو د دې کلی باندې خلک چول کورنۍ موټر سره د زیری کورته ماسته او دغه شان ډیر زیات چارې ورته راوړل چاله چې دلته د یارمن سره موټر خراب شو نو وای بیا شریته د شریته کې سکړه نو شری هم د تل ما غل یار سره موټر خراب کړو نو کوم غوټه نو کوم چا کوم تیګ مور واره کړو ځو یا دغه د شریو بل کسان درس کوم دا خو زه د کندار څخه د کابل تر اتلم د شاجی ولسوالی باندې د مکور سر پردا منځ موټر خراب نبیال ته خلګو پیژندل ما سره ماشومانم را سره هغه کور ته بوتل شامل مسیا ورته وکړل او ما ته چا کورت راوړل چا ډیر د سغټي لوټي دی ورته په دې لوټي کې شلومبیره تراوړي خور څه ډیر و چې میوان بادام هم را تراو مستری مو یې تخفیف درکړ او مستری خو ماشاالله ډیر ډیر کور ودان شکر کړی خوشیری د واقعیت کې صدر ته کوم در د مې پر چې واړې سپینه سره چا موټر د شيري دا ټکر کړی دی نو مور کې ور سره د ورور دوستاني ور سره دی غسر خوشسي وي دي د سړک پر غاړه کې نیولې موټران تیریږي چې د هاري ور نږدې سیندار کښت کې ډیر ښه ډیر ښه دې چوي ډرامه ډک هغه به چرګان خوشسي وي دي د دې پر ځای چې کومه کو سره کوي ډیر ښه ډیر ښه شمو ورو ډیر زیاته مونږ نه چرګ او سلامات کور دی ورځ شو زو ورځو نن د شوزو ورځ نه نه کور ودان نور خیر سي سلامات ژوند اوس چې مرو کور ودان حضور لیدونکو زمون خو غم کار هغه څوک چې تل مسکا ډکوي دا و دین ورځ خبرونه چې تاسو ته مطالعه کړو بیا الله